ډې وړې موای یلکا توس پوس مکه وای مړه نقل ارې دې د سپین بشر چغې مو خاغلې شزما د زړه پر هره چغې مو خا تلې لاړې بیا خلې ل واپس جانان نه راځي وس را تاشنا د بام د سره چغې مو خا او مونږ باندې لا خپل غریبي د هړ روزي نسی ووړ مونږ نه تیر شز اختر چغې مو خا تاله د کابل د اور بسری را لوتلې دي دا په پکو نمرې پیښوره چغې مو خا او دلته کې د استاد منیر نوم په چاخنه لګي یلې ونه ماته د ګذره چغې مو خا یې نظم مای المر سپوږمې د هر چا یې استاد ټوله پښتونخوا ده ته د ټولې پښتونخوا یې هر چا زلفې چیړې د علم د غره هوا یې ناڅاپي مخې له راغلې وارخطا یم وارخطا یې بس نیازګه راته شروع له کزاره کړې وا پښتنه مې د زړه د یو بیمار کړې وا د ورځې به په لسوارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وا هغه خو ماته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما د پاره کړې وا او که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وا د مرګ په دړکو به څو کسانو یرولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وا که نور څوک مې خبر د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله کیسه یاره کړې وه بس نیازکه مینه چې نه وه اندېښنه مې نه وه بې غمه ژوند و وسوسه مې نه وه ستا د ناڅاپه راکتو مننه تا جوړ وژل هم خو پوره مې نه وه که بیا ژوندی شومه کامیاب به یمه وړومبی ژوندونو تجربه مې نه وه ډېر ښه خدای دې غر دوره منډې ولې وخې شی دی تر مانه ما سره دقه غم و چې دا به پکې څوک وایي ماله خو نه راځي دا بیا د سره دی آوازم رازا ستا کم شعر دی رازا هغه جهان کې به مجنون ته وایم زه خو مشقوم خو مزه مې نه ډېر ښه دی یار چې وې تر ښکلي د راتلو ژوندې اسراره دومره نصیبه مې نه وه ډېر ښه ډېره مننه وړومبی ژوندونو تجربه مې نه وه ډېر ښه دی یار بیا د سر نه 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 ټیک دی ما خپل